د لویو لویو قدرتونو ربه، یو تمنا ده اورېدی شي کنه. ستا د سکڼي سکړي ماښام نه لوګې، د چا د زړه لوګې لیدی شي کنه. ستا د سیلو او توپانونو په مخ یو اسویلی دی درلېږل یې غواړم. ستا د چپو چپو سیندونو په نوم لیمه ډک شو څڅول یې غواړم. هسې نه چڼ د خولې ویستل کفر شي، هسې نه تا ته جړېدل کفر شي. ستا د جنت د نعمتونو نظار زه درته اوږې په جهان جاړم. ستا د دوزخ له لړمانو توبه زه درته دا لړمانان جاړم. دلته د ګېډې دوزخ تش ګرځو، هلته شو ستا د دوزخونو خشاک. دلته د دغه قصابانو خوراک، هلته د هاغه ښامارانو خوراک. نه مو ځان تور کړو او نه سپین پاتې شو، نه د دنیا شو نه د دین پاتې شو. ستا د سنګینو فیصلو نه قربان، ولې حیران یم کم قانونو منم. ته خو د خپل کارون په ځمکه منډې، زه دې په سر باندې کارون ومنم. ستا په رضا زما رضا ده ربه، کاڼې هم نس پورې تړلی شم. خو چې خپل ښامار په خزانو ووینم، آخر انسان یم څنګه غلی شمه. را ډک شو زړه ایسارولی نشم، خوله ماته ښه ده خو ګنډلی نشم. ستا د جنت په تمه تمه چې مري، د هاغه اوښکو په سلګو مې قسم. په دې دوزخ کې یې نور نشم لیدی، ستا د رضوان په منارو مې قسم. یا خو د ځمکې په دې ارته سینه ما ته خپل ژوند زما جنت راکړه. یا د نهر دوزخي مرګ نه مخکې د یوې چغې اجازت راکړه، چې دا ستا اوږې ستا په خوان ماړه کړم، یا په خپل ځان باندې کارخان ماړه کړم.